بسم الله الرحمن الرحیم. یو ځل بیا تاسو ته په پرنټک چینل کې راغلی کړی وي. زمونږ چې کوم د نننۍ ټریکس دي د ایم ایس ورډ هغه کم دي، په کومه طریقه باندې دي، کم ټریکس به چې کوم دي مونږ وایو. نو لومبې راځو هغه کلاس چې کوم دی هغه سټارټ کوو. د کلاس سټارټ کېدو نه مخکې زه راځم لومبې چې کوم دی خبره کوم د لاینز. نو لاینز چې کوم دی هغه سنګل دی، ډبل دی، یا کور لاین دی، یا چې کوم دی 3 لاینز ډیزاین دی. اوس هغه انسرټ کول دي، هغه په کومه طریقه باندې به انسرټ کوو. نو لومبې به داسې کار وکړو چې را به شو وین ورډ به اوپن کړو. وین ورډ چې کوم دی هغه اوپن کوم، بلینک ډاکومنټ باندې مې کلیک کړ، ما ته دا پیج راغی. اوس په دې پیج کې مونږ دلته چې کوم دی لاین انسرټ کوو. فار ایگزامپل زه وایم چې لکه یو سنګل لاین دی. اوس هغه سنګل لاین کم یو دی. نو دلته زه راځم، دا کوم چې ماینس شیپ دی کیبورډ کې دا به زه 3 پیرې پریس کوم، بیا به زه انټر کوم. نو دا سنګل لاین دی. اوس که دا زه بولډ کوم، بولډ دی خو سنګل دی، صحیح شو. نو دلته دا کوم چې ماینس دی دا به شپ سره ووخې، نو دې ته وایي انډرسکور 3 ټایمز انټر وکړي، دا به بولډ شي. یو سنګل لاین یو بولډ لاین، بل پکې دی هغه دی ډبل لاین. اوس د ډبل لاین دپاره دلته بیا دا ایکول سیمبل راغلی دی، دا به انټر کې 3 پیرې او بیا انټر. بیا ورپکې راغلی دی کورډ. اوس دا کورډ چې کوم دی دا څه شی دی؟ دا د ټایل شیپ دی، دا انټر وکړي، شپ سره به دا واخلي، دا د 1 نه مخکې وي، انټر وکړي. بیا ورپسې راغلی دی خیش والا، انټر وکړي، دا 3 لاین ډیزاین راغلی دی، صحیح شو. یو پکې چې کوم دی بل دی دا سټیرک والا، انټر وکړي. نو دا ډاټډ شیپ دی، دا 3 لاین ډیزاین دی، 3 لاین ډیزاین. او دا بل شیپ چې کوم دی دا ډاټډ دی. نو دا شپږ ټایپ چې کوم دی لاینز دي، صحیح ده. دا انسرټ کول دي، دا په دې طریقه باندې انسرټ کول دي. دا زمونږ نننۍ کلاس، نننۍ ټپس. دغه چا څه کوېسچن وي کمنټ سیکشن کې مونږ ته ویلی شئ. انشاءالله روان کلاس کې به نیو ټریکس چې کوم دی هغه ډسکس کوو. تر دې مخکې یاد راکړئ د الله په